sugruri pahem nara tira sugruri mraka na shudam spabu na jo jo nu jamin tan peza shud sara udam tala na ha chole chole nur sara udu yaar mashum de kapdo ke parduga kham nishta hayalari ra pasina tingi ni wale anadi padwa sana ki نه در شمسی درک لگیگی نه در بجلی درک لگیگی او بی وسیم دا د دې بی وسی د وجه دا د پرچې دا را سرم دی لکه چې کم ډاکټران ته تلې راغلی ما ته بیماری زه زما دا یو خپل کار نه کوي مکمل څه خوړلې غرمې سم نه پنه هره یې ګېډه کې سشته موږ سره وړو تاله وایا د مرج باندې سکی ها د مرج خوړو نو بس څه درک نه لګی نو بس خامخه دار اغست یو یې خی هر دی هغه غلست هل دی اول ته راځه مخ کې راځه هلا دې رحم وکي افغانیان ورونه یقینو کا دا زمونږ چیم پروگرام دی خو ټول تکلیف دی ټول درد دی مخامه ربه ته زمونږ دا آواز دا درد دو دا ته وینې ګورې خو ربه ته د دو مرسته تاونو کې د دوی په حال رحمو کې مونږ به سویو زمونږ به آواز به سي زمونږ دا کیمره دا مایک چې کلم کلاو شي په دغسې بے وسا خلکو پدا سے قرض دار یو باندې بکلاوی گی چاغه غلامان وی د غلامې ژوند بکې خدا قرضونه دا غلامی د دو ختمه نشوه بار بار دا افغانیان ورونه مونږ ته کالونه کوي چې یار راشي زمونږ आवाज جوړ شي زبا دی ویډیو کې اتا به تام ریکوست وکم چې راستا دل تنډر افغانیان دی بے وسې بے کورې قرضدارې د غلامې ژوند کې په بټو کې ژوند کې دا ټول دی لوګو والی دی بټو گردونو والی دا خاورو کې ژوند کې د دې نه مستی ځای وي نه د نستی ځای وي نه د ملما ځای وي یار ډېر تنگ دی دا په خپل ژوند کې ډېر تنگ دی چې چا لمزه څوک د ګردو بیمار د چا څه قسمه بیماری خو یار دا ګلونه ماشومان دا تاسو کته شي دا د کار نه دا د قلم ضرورت دی دا د سپارې ضرورت دی دغه ته دا ښایسته کپړې غواړي د دومر مانونه یې ښایسته خوراک وی دوته دا به ښه صحتمند وی دا تاسو کتی شي چې کم ځای له زه تلی یم کم پروګرام زه کوم یقینو کا چې صرف بس سترګې غړی وخلو وی ته لکه د خارو بچي دی کې نور هیڅ هم نه پاتې تشې ډنچي خرور وایا څه تکلیف دی جی تکلیف دا ده چې دا واړه واړه بچی مې دي او کور والا مې ماشوم بیماره وه او ماشوم کې وپاس شوی ده دا پرچې دي را سره پیسې مې په ډېرې زیاتې لګولې او د بټن تقریبا 2,15,000 روپۍ قرضدار یم نه بیوټري شته نه شمسي شته هیڅ هم نشته بد الله مې اسره ده او بد دغه ځینې چې دی ته بالکل رسېدی نه شم موسم داری بانګونه ویل کېږي چې دی سم درک نه لګي مزدوري شم کړ خپله مې ګاډۍ جنګولې تقریبا 2-2.5 میاشتې کټ مې وخوړ هغوی مور پکې وپاس شوه لیدلې مې هم پکې نه وه اوس دې خواران راته وایي چې ما له دا شی واله دا ایس واس مې نه کیږي بس با مالکان کار غواړي کار کولای شم ما خپله د خپل مزوره ده مزوري نه شم کولای کله یو ته ودرېږه کله بل ته ودرېږه به دغه ژوند دی تېرو ټوله شپه دوی ته ناست یم په بوز عوام را عوام وته او بجلی م نشته دی نه مې شمسۍ ته وس کیږي نه مې پکي ته وس کیږي نه مې بیټرۍ ته وس کیږي او خپل هم بیمار یم بل جنې به هم څوک نه در کوي ځکه چې دا حالت پیسې نشته را سره جنو خامخا دی وجه نه د مجبورۍ نه رانه پاتې ده او چې دا واړه واړه بچی مې دي به د الله سرې ته دي او زما سرې ته دي د پخلي څوک نشته دی چې پخلی وکړي وته یو ورور مې د هغه هم درې درې نیم څلور لکه روپۍ کرده د هغه غریب هم وته چې امداد را سره وکړي او به دغه ژوند دی زمونږ نه ډېر سختو سره مخ یې تاسو خو ډېر د سختو ژوند دی تاسو خو ډېر غمونو ولې تاسو خو ډېر دردونو ولې صبر مې د کتو نه دی بیخي د سیم کنه چې نور
د خوځېدو څه چانس راکې نشته لري. نو په دغه ژوند دي چې ما خو درته ویل چې نه د شمسې درک لګېږي نه د بجلۍ درک لګېږي او بې وسیم دا د دې بې وسۍ د وجې دا د پرچې دا ډېر اثرم دي لکه چې کوم ډاکټرانو ته تللی راغلی یم. زه زما دا یو خپل کار نه کوي مکمل، بس ګولۍ صحیح ده چلېږم پیا او که راسره نه وي نو بس بس د الله سره له بیا پروت یم. بس کله ګاونډیان او کله یو ځای او بل ځای ګندارې اکسیډنټ مې هم کړی دا خپه مې هم کار نه کوي. دا دی دا لاندې ملا مې دا نشته پکې د راډونه دی کې نشته هغه دی کې هغه دی دی ځای کې دی ښکته دی نو اکسیډنټ مې کړی هغه په هغې کې رانه چا هسپتال کې پرته وه ما اکسیډنټ وکړو هغه زما نه نه وه خبر زه د هغه نه نه وم خبر بې هوش وم چې بیا زه خبر شوم ویل ماشوم دې مو پاش شو زنانه دې مو پاش شوله نو بیا سخرګنۍ راته وویل اوس پسه کې مېز الله دې خیر وکړي چې څه د الله طرف نه به هغه به موږ ته منظوره وي نو اوس خو زه څه نه شم کولی او مې دغه پرچي مرچي دي راسره مخامخ دي ستاسو د وړاندې دي نو ټوله شپه دې بچو ته ناست یم او ببوز یې ورته وام ځي خوراک څښاک اخلی پخلی څوک یې څوک هم نشته دی بس د اخلی پخلی څوک نشته او دا مې اسباب دی. دا دی دا دی ستاسو د مخامخ د وړاندې دی دې کې اوده کېږي دې کې اوده کېږو چې دا دی دا دا مې اسباب دی جی ټول غرمو والا دا خو ټول مالوچ ته بره راوته د ډېرې بې وسۍ نه رانه پاتې دي صاحب چې سسره مې نشته بغیر د الله نه بچو ته خفه کېږي نو خامخا رته خو مې په پسو درېږي که نو بس خامخا لکه چې دې بچو ته زه ګورم داسې نو زه خو هېڅ هم نشم کولی بس الله ته دغه دی او دا وړه ماشومه ده چې ته خوځېږم هم ژاړي راته سات کې وایي مور مې مور مې زه ورته یم بچې زه ور قرضدارې دولک او دیر زر روپی د بټی او داسې اگر چاپیره د دکاندارانو هم دی ځکه چې هسپتال کې موزه دوی ته به مې یو بل به ورته راغستل او 15-16000 د دکاندار هم راباندې جمع شوي دي نو ما د ټیکادار ته مې دې ته خو زما اوس نه کېږي او واړه بچي مې نه مې شمسي شته نه بیټري شته نه پکې شته دی او ټوله شپه دوی ته زه ناست یم ببوز یې وام راوام وته او خپله مزوره یم نشم کولی نشم رسېدی وته نو مې زه کوم لار نور وکړمه. الله دې رحم وکړي کتونکو دا د دو دل مستی ځای دی کې دو خوب کوي څه خوبې د دو خوبونه خوا خلک کوي چې کم بنگلې لري د چا محل وي موږ به څه خوبونه زموږ خو دا حالات د بسترې د کټونه دا پردي کورونه دا لوګو والی ځای په ځای په لوګو تور دي خدا زما د افغانانو ورونو کورونه دي یار بس شپې سبا کوي که هر څنګه یي که نه هر یي خوب حاسم نشته ببوزي ول دي ټوله شپه ماشو شه مقابله کول دي دا وړه وړه ګلالي بچي بچی ته څنګه یې چپه نشته او نه ویزا شته او نو راځو ډوډې پخې نه را تېره او زه ډوډې هم راکړ نه شو دم اسبابونه دي او دغه نه جامې ته نه پیزا شه دم پرچی دی مورې ته یادېږي مور مې مړه شوې ده یادېږي را یادېږي تا خپه یې پسې ډېره که لږه ډېره نو پخلی څوک کوي بیا ته روټۍ څوک راوړي پخلی راته څوک نه کوي هېڅوک هم نه کوي نه را تېره الله نارې تیری زما د بچو مور نشته نارې تیری رول او څوک بل جنیم نه ورکی که ورکی موسی نشته چې واده وکي ته څنګه بچی څنګه ته خبرې کوم زر پس څنګه اخوا ګورا کیمرې ته ګورا الله دې رحم کی څنګه بچی خی روټه خوړلې څه خوړلې غرمې سمنه په نهار یې ګېډه کې څه شته موږ سره وړو تاله وایا دا مرچ باندې څه کې دا مرچ خوړو نو بس څه درک نه لګېږي نو بس خامخا یې دار اغوستی و کینو که دومره تریخته مالی بوی راغی تا تا دیر سا خل دی سوال نکی چاہتا
خو د دو زړونه چې وګوري تک تور سوی دی دا د کتونه دی د هر بچی جاړه د هر بچی پریاد دا نه هرې شپې ورځې تېرئ مرچ خوري شین مرچ څوک یې ترکاری کې نه خوري دا بچی همداسې خوري نه روټۍ شته نه ترکاري شته دا همداسې خوري دا همداسې خوري سارې څه څه نه دي خوړلي الله دې آسانه کړي الله دې پتا سو رحم وکړي خپل نمبر وایه معلم بدا دې جی چې دا مخ ورخا صحیح ده ها موږ به تاله روټۍ راوړو ښه صحیح ده که نه څه څه راوړو وایه څه یې خوښېږي ما ته وګوره زه ستا ورور یم څه راوړم تاله چولې نور څه راوړو یار ماشوم دی کپړو کې پرتوغا هم نشته حیا لري را پاسینه ټینګې نیولی راځي په دوه اسانه کې ته لږ نه وایې که زه ووایم تی وایې 0302-596-5285 نس الله نوم دی نعیم خان نعیم خان دلته به نس الله لیکم ښه صحیح ده دا د دغه ورور نمبر دی زمونږ خپلې نمبرې مې سره چلیږي څوک هم کټ ټیک کوي رابطه کوي ملکی ملک نه بغیر دی افغانیان ورونه زمونږه یورپ ملکو کې وخت تېروي خو بیا دغسې که هغه لره پښتو باندې تکلیف وي او که په بره پښتنو باندې تکلیف وي خو هغه تکلیف درد خپل درد ګڼي خپل تکلیف ګڼي یقینو که هغې رب دغه ژوند بچي او دغه پښتنه ورونه دغه مسافر ورونه زمونږ افغانیان ورونه چې کم دي دا د دو ژوند بچي انشاءالله د ستا قرضه به هم ختمیږي تاله به انشاءالله یو ښایسته جینۍ هم بله دغه ورونه کوي په دغه بچو مستقبل ژوند دا به هم انشاءالله دغه ورونه بچي والا به یې بچي صحیح ده صحیح ده جبیر وایي دعا کوئ ولې به دعا نه کوو الله دې زاد کیږو مونږ هم په دا درد په دا تکلیف راغلو دا مرچ پرې ما خوره کوشش کوه چې ګاونډ ته وایه دغسې ستاسو ګاونډ کې ماشاءالله ګوره ورونه بل دي خو ستا په کور کې نه بل هلته نه غریب بلیږي ترکاري به وي روټۍ به وي خو ستا په کور کې نشته زما دا د مخامخ دی یو کمره ده د کور مېرمن نشته دی او ورور مې د هغه ما درته وویل هغه هم دونه قرضدار دی چې وسې نه کېږي هغه چې کم وسو هغه راسره خپل وکړو لکه چې هم څلور نیم لکه روپۍ قرضدار دی د هغه غریب وس نه کېږي هغه هم نشته دی تلې هسپتال ته نو دا واړه ځکه داسې خوار اوزار ګرځېد مزدوري مې نه وکړې مز د هفته کې بیخي کار نه وکړې چې نه مې شو کولی خپې مې کار نه کوو نو اورندار مې راته وویل ورور ته رینګو مې ما سره خو موبایل مې شه زه په څه وته وکړم خو زه دا واړه دی الله دې خیر وکړي سار ته به چانه پیسې والم او دوی له به زه د روټۍ غم وکړم نو که سر له چا راکړې صحیح ده کېنو بس الله مالک دی ضرور لاړو دعا کوه مساله دې زمونږ د راتګ بختور کی ولا دې ستاسو د غلامۍ ژوند نه آزاد کی او یار دا بستره بالغ دا دل مستی نه دا مرج دا بچی خوري کپړو کې پرتوغاخ نشته ډېر د مشکل وخت یې ری ډېر دردونو غمونو اخوا دیخوا یقینو که دا ډېر په زړه سختي هو د خولې نه به یې رپ ونه وځي چاته به لاس ونه نیسي خو ځه تکړه خل شته زمونږ ورونه شته انشاءالله د دو ژوند به بدلی د دو زندگی به بدلی قرض مقصد صرف هر سړی بیا دغسې افغانیان ورونه راغلي پاکستان کې وخت تېروي زندگی تېروي په بټو کې کارونه کوي خو دو خپل ځانونه خرڅ کړي ګڼه کړي دي د غلامۍ ژوند کوي نو انشاءالله ډېر دغسې غلامۍ نه ووتل او روان دي وځي به دا نور به هم وځي انشاءالله د دو ژوند زندگی هم الله تعالی بدلی په دو به ښې ورځې راځي نو الله دې وکړي چې دا کمه زندگی دا کم تکلیف دی دا کم درد دی چې دا دا غربت الله تعالی دونه ختم کړي الله یې زموږ د سفر د راتګ الله یې دو پورې بختور کړي ډېره مننه پښتنو علم عزت وکړه علم قدرمن کا چې هر ځای کې موږ خپلو دعاګانې کې هڅه تیمال او زما کې مرمن ملیم جان لره کې اجازت وسلام